فنی اور اصلاحی فلمیں اور ڈرامے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مرگ زمانہ ستا راغلے لاندې وګورا ما ته منظوره ده دارسو تا خود دې حفاظت کولو تا ورته دې مړتو د تبا ویلو چې پولیس بن نه خبره د بیا پولیس خبر کو اوس سه اراده دا اوس ټول هر څه 50-50 ډاکټر صاحب دا وخت لپاره 15 لګ روپۍ خو زما رور بلال صاحب ستاسو ضرور پزړه کې ډیر لوي سولې ده خو زه نه الله تعالی نه امید لرم چې ستاسو رول به ډېر زر ټیک شي ډاکټر صاحب چې څومره پیسې پکاري زه ورکولو ته تیار یم که ضرورت پېښ شو نو ضرور د ژوند لپاره زه د ټولې دنیا سره جنګېدای شم بلال صاحب حوصله ساته او د خدای نه دعا کوه کېدای شي الله تعالی سه معجزه وکړي گلاب ته خپه کېږه مه ایس پی صاحب زما ډېر زوړ دوست دی ته چې قلم ماله دعوت راکوي همداسې راکوي ښه ګنې نن هم ایس پی صاحب ستا دعوت کړې وي وایا اقرار وکړه ته د ملک قبضت کاتلې دا قتل تا کړلې دا قتل تا کړلې انسپکټرا دا بدن د غوښې نه د اوسپنې دی ستا دا ظلم زما ژبه نشي کولاولې نشي کولاولې نشي کولاولې زما نوم انسپکټر جلاد خان دی که ته د فولاد هم جوړې ټوکړې ټوکړې به لیکم هی به دې نږدم تب دا اقرار که دا اقرار که اسپیکترا دم رسول مکا چه سبای برداشت کوله شه علاشا فکر مکو بابا استاد دور بوج با داغی ورور برداشت کئی سوکی بچه ماخ پل زویو گرنه بابا دا وقت بابا دا
الله دې زما د ژوند تا ته دې زما د ژوند ماته صرف په صرف دا دعا کړه چې زما بابا او زما خور ماته ولاړ شي بس صرف په صرف دا دعا کړه دا دعا کړه بابا زه ډیره زیاته ستړی شوم وږی شوی هم یم خو بچی زه دلته کښېنم بچی ته دلته کښېنم زه زما تا نه د کوټه بند بس کړم کښېنم بچی چې دلته نه ونه پوهم بابا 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 سوگه تازو سواله زمانه بابا بابا اوچه ده گئی او بوش دهی حسن بچی دا جنه سوکتا دا زلیخا دا بودی کلیوالا تکریم دا پلار سر خار سر آغلی وافر دا تا چه خروف شما دا غلی و در بدر کرتی دا زخ ما خورتا را بسن در دیر خوکڑ بچی چی دا تا کورتا را وستا راز بچی ولی بچی بدر دی ولی بیبی اصد خبر دارا چی دا غلی بڑند دا مخبر تیرش دا سوی دا رنگده دا او دا سنشی لیده رازا بچی رازا شکر باسا بچی چه زماز ویتا تا ملوشو او دیر ڈاکٹر دی دیو ساتستر کو علاج کی خوز زما بابا
خود خبر شد زما بابا چرت تلی دی اوه زلیخه آغا بم ملوشی ملو بشی درن نفس دا کور تخپل کور گرن مور خو زما دا لحسم نشوه او کبر تو غرسی دا خو بابا خورکی رن پا جوندی نجودا شیوی دی خدای خبر چی پا کمال که بوی تاسو آخی پس چرت کلی تلی؟ حاوز کلی تور پسی تلی و ما خو با تو ولگی دا چه آغوی کلی پر خود ای دی جمالا پس زندگی که تا دیری تا کاری خوردی دی دیر تکلیپونه دی برداشت کرو خو حوصله دی نده بیللی وست ولی حوصله بیلی سماز لگوایی برگی یو نه یو رز ستا بابا ستا خورو تا ضرور ملاویگی خدا خبر چی آغو روز بکل دلازی را بشی جمالا دی بخار کل موسم پشان تسپو میخ کل رنا پشان او تشبینا بعد کل رس پشان دیر تخ ساڑی رخان اقرار نکی تا سو فکر مکو زمان من جلال خان دی سبا و بیدیاری من اوکے دوانا او دلتا سا لراغلے زبیلال پسی راغلے آغاز زمانت نامہ میرا اوڑے گا وکیل صاحب تو خیا Somalia! Somalia! Lekhi, sabala wada khaira saras ta astar ko patek loosh. Ya ban shala ta har sari deshi. خدای تعالی دې ژوند درکی بچی خدای خو شه زما دې جنا سات دومره مینا ولیدا چې زار وخت دې کتل رازم ار دې د پاره مورې چې خدای تعالی خپل نور نه زکا زکا خو زه غواړم تاسو خپل انګور جوړا کم او په کوم ورځ دې پلان ملو شو په هغه ورځ باندې وا زه تاسو ته دونه وعده ضرور کوم د ژوند سره سره زما ساګانې چلیږي خدای مکا که پتا څه شوي وې ستا ناول به زه مړ وم ډاکټر صاحب زما رور ستا رور بالکل ټیک الله تعالی ستا منډې تړلې او ستا ټولې دواګانې قبولې ډاکټر صاحب په دې کې ستاسو محنت هم شامل دی هر ډاکټر د مریض اخري ساګانو پورې دا کوشش کوي چې مریض دې بچ ډاکټر صاحب زه سهیل بوتلی شم ملک صاحب نن گٹ زمارا ہاں چرتا روان شو بس تے ملک صاحب نور سرے تمرا لو بلے روا اے چاپی والے بلے روا ودم نہ نہ زمر ودے پرمو کی شوے تو زمر روا رولے